الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته د پیغام ټي وي قدر مليدونکو زه عبد الغفار یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر يم د خپل نوي پروګرام د غوره صفاتونه او غوره عبادتونو سره د بهترین عبادتو سره هغه یو چې دی هغه لمونځ کول دي لمونز دا یو عظیم عبادت دی په دی وجه باندې لمونز د اسلام د بناګانو سه دومه بنا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای بنی الاسلام علی خمس د اسلام بنا چې سوی ده پر پنځو شانه باندې سوی ده یو دا غیسه شهادت ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله دا كلمه واللي شاء الله رب العالمين يوديد الله رب العالمين سبع عبادتك بل سوق شريك نسته او محمد صلى الله عليه وسلم دا الله رسول دي او الجنسان باسلام كنا نوزي نو اغب دا كلمه واي دوم واقام الصلاه المنز قائم كول نو لمونځ د اسلام په بناګانو کې دوهمه بنا ده معاذ ابن جبل ته رسول الله صلی الله علیه وسلم سسوار کې د الله رسوله داسې یو عمل ما ته وشه چې هغه عمل ما جنت ته داخل کی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل دا خو تا د ډیر لوی غټ شي څه پوښتنه وکړل لیکن دا اسانه دي پر کوم چا باندې چې الله رب العالمین اسانه کی رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمای د الله رب العالمين عبادت کوا د الله رب العالمين سپ عبادت کی بل څوک شریک کوا ما الله رب العالمين یوازې معبود وګړه د الله رب العالمين سره و د بل چا عبادت مکوا دوم ذکر رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمای چې د لمانځه اقامت کوا لمونځ قائم کوا لمونځ کوا بیا ورسته رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته چې زکات ورکوا بیا ورته وای چې روژه نیسه بیا ورته وای حج کوه نو د لمونځ دوم مرتبه ده په اسلام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کوم داعی لیږي د پاره د دې چې خلک اسلام ته راوبولي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه معاذ بن جبل ته فرمایي چې معاذ اول خلق دې ته راوبوله لا اله الا الله ته ربته کچیری دی ستا اطاعت وکی پا دی خبره که بیا ورتوان چه الله رب العالمین پر تاسو باندی پینزه لمنزون پرس کردی دی پشپا ورس کی بیا لمنز طرف ترابوله لمنز دا داسی عظیم عبادت تی چه الله رب العالمین دل منزه پا کولو باندی دی انسان گناهون و رجی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې پنځه لمونځونه سړی کې او یو جمعې د بل جمعې پرې لمونځ کوي الله رب العالمین د دې انسان ګناهونه رژي بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم ډیر شایسته مثال ورکړی دی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې ستاسو د یو تن کور و مخته یو نهر بهیږي او دا سړی راځي په دې نهر کې پنځه وخته لمبیږي نو آیا د دې انسان پر بدن باندې څه خیره پاته کیږي صحابه ورته فرمایي چې د الله رسول یا دا انسان چې په ورځ کې پنځه واره لمبیږي نو د دې انسان پر بدن باندې خیره نه پاته کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دا رقم چې سړی پنځه وخته لمونځ کوي پر دې انسان باندې ګناه نه پاته کیږي الله رب العالمین د لمانځه په وجه باندې داسې ګناهونه رژي المنز دا داسي عظيم عبادت تيش الله رب العالمين دا قيامات فورسكي چه دا انسان سر حساب كي دا اعمالنا الله رب العالمين دا انسان سر اول حساب كي دا عملنا دا المانزة بباركي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله الصلاة اول چه حساب كي الله رب العالمين دا بندسر دا عملنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د لمانځه کې که چیرې په لمانځه کې دی کامیاب سو المونځ د ده چې دی پوره وو نو دا سړی کامیاب دی
او کچيري د دل منځ کې څه نقصان راوتي نو دا سړي بیا تاواني دي. نو دا اشاره کیږي دې خبرې ته چې لمونځ د انسان په اعمالو کې یو عظیم عمل دی، ځکه الله رب العالمین اول د دې عمل د انسان سره حساب کی. لمونځ باندې د مسلمان او د کافر جلاوالی راځي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي بين العبد وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. ده ما دفع ما بينسكي أو ده كفر أو ده شرك ما بينسكي أغل منزدي. شاش المنز بريشوي ابن عباس رضي الله تعالى عنه فرمي وده إنسان كافر دي. ده إنسان ده دينا وتلي دي. المنز ده دا اغه شان وسغه دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زیات محبوب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حبب الی من دنیاکم ثلاث. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د دنیا سماته درې شان محبوب دی، یو شزی، دوم رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد کی خوشبئی، بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وجعلت قرة عینی فی الصلاة، او گرزول سوی دی یخوالی دستور گزمه ولمانځکی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تر منز دغه محبوب شان سو. په دې وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بکله یو کار وبیروی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بل منز طرف ته رجوع وکړله. المنز دا داسې عظیم عبادت دی چې د اسلام بناګانې چې کوم دي هغه د لمانځه څخه علاوه ټول په مدینه منوره کې فرض سوي دي. یو لمونځ هغه دی چې هغه په مکه کې فرض سوي دي او په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې الله رب العالمین فرض کړی دی فوق سبع سماوات، د وو اسمانونو سلول، یعنی الله رب العالمین هلته فرض کړی دی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج تولاري او رسول الله صلى الله عليه وسلم چکل اسمانو ترب تولاري بمعراج کی قلت الله رب العالمين برسول الله صلى الله عليه وسلم باني المنز فرس کی. المنز باني رسول الله صلى الله عليه وسلم اخری وسط کری دی. كلش رسول الله صلى الله عليه وسلم بسكرات الموت كيو رسول الله صلى الله عليه وسلم دالمرق بآخري لحظكي بآخري أوقاتكي رسول الله صلى الله عليه وسلم سرد المنزغ غمرو أو خبل أمتي بآغي باندي وستوكي. يا عباد الله الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. اې د الله بندګانو الصلات الصلات لازم کی پر ځان باندې لمونځ د لمانځه اهتمام وکي او داغه هغه مریان اهتمام وکي چې ستاسو لاسونه داغو مالک دي، ستاسو خادمان دي، دغو د حق لحاظ وساتي. نو چې کم شي باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري سکرات الموت کې وصیت کی نو دا دلت کې پردیشی باندې شي، دا ډیر عظیم شی دی، دا ډیر لوی شی دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې وصیت کی. لمونځ چې کله د انسانانو څخه ختم سي، یعنی انسانان لمونځ پریږدي، نو د دې دین بیا ختمیږي. دی وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستاسو د دین څخه اول چې ورکیږي هغه امانت، امانت اول به د دین څخه ووزي او اخر چې ستاسو د دین څخه ختمیږي هغه لمونځ دی. اشاره د دې خبرې ته چې کله لمونځ خلک پریږدي نو بیا دین نه پاتې کیږي. یو سړی دی لمونځ پریږدي نو دې سړی بیا دین نه پاتې کیږي، د دې سړی بیا دین ختمیږي. لمونز دا یو داسې لوی عمل دی چې انسان د دې پابندي وکړي، الله رب العالمین دی د ټولو ګناهونو څخه بچ کوي، او کم امرونه چې الله رب العالمین د ته کړي دي هغه دی بیا کوي، د کومو شانو څخه چې الله رب العالمین دی منع کړي هغه بیا دی پریږدي.
ځکه الله رب العالمین فرمای ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنكر. لمون سړی منکی د فاحشیسه فحشاسه الله رب العالمین انسان منکی د لمانځه په وجه باندې بدکاری سه الله رب العالمین انسان لیر کی د منکر د ناکار کارون سه الله رب العالمین انسان لیر کی کم وخت کی چې انسان د لمانځه پابندی وکي. کله چې انسان لمونځ کوي او د ګناهونو کوي د الله رب العالمین نافرمانی کوي نو دا انسان پر خپل لمونځ باندې وبیریږي چې آیا زما په دې لمانځه کې خو څه نقصان نشته، ولې دا لمونځ ما د ګناهونو څخه نه منع کوي؟ ځکه الله رب العالمین فرمایي چې انسان لمونځ کوي، الله رب العالمین دې د ګناهونو څخه لیرې کوي. نو زه ګناهونه کوم، زما په دې عمل کې په دې لمانځه کې خو به څه نقصان نه وي، پر ځان دې وبیریږي. ګوره دا لمونځ دا یو داسې عبادت دی چې الله رب العالمین په ډیرو حالاتو کې د انسان څه نه ساقط کوي. ګوره زکات چې سړی وس نه لري زکات د ده څه بلا ساقط دی. دا نه وایي درته چې ته به کوشش کوې کوشش به کوې دومره پیسې به ته ټولی چې په هغه کې زکات ورکول کیږي، نه، وس دې نه درلودې پر تا باندې زکات نشته. لمونځ ګوره چې کله انسان وس طاقت نه لري چې په ولاړې وکړي کښېدینې په ناستې دې وکړي، کله چې انسان وس طاقت نه لري چې په ناستې وکړي نو بیا دې پریوځي په اشاره باندې دې وکړي. کله چې انسان د جهاد په حالت کې جنگ په حالت کې لمونځ د انسان څخه نه ساقطېږي، دا انسان به لمونځ کوي. کله چې انسان فقیر وي محتاج وي په کار کې مصروف وي په خپل رزق ګټلو کې مصروف وي د دې انسان سره لمونځ نه ساقطېږي. کله چې انسان په یو مشکل کار کې اخته وي مصروف وي د دې انسان سره لمونځ نه ساقطېږي. یعنی لمونځ الله رب العالمین په اکثرو احوالو کې په انسان باندې فرض کړی دی چې ته به نه پرېږدي. او لمونځ داسې یو عمل دی چې الله رب العالمین ته او د الله رسول ته محبوب عمل دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وسوه چې د الله رسوله کوم یو عمل محبوب دی الله رب العالمین ته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي محبوب عمل الله رب العالمین ته الصلاة على وقتها، لمونځ پر خپل وخت باندې کول دا یو محبوب عمل دی الله رب العالمین ته. څنګه چې د لمانځه وقت لحاظ ته په شریعت کې دارنګه به انسان لمونځ په جماعت باندې کوي، دې وجه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جماعت د لمانځه ډیر اهتمام کړی دی او پر دې باندې ډیر لوی اجر مرتب دی چې سړی لمونځ په جماعت باندې وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سړی لمونځ یوازې وکړي د دې یو مرتبه ده، کله چې انسان لمونځ په جماعت باندې وکړي د دې بله مرتبه ده. الله رب العالمین هغه انسان چې لمونځ په جماعت باندې وکړي الله رب العالمین هغه انسان ته اووه درجات ورکړي په نسبت سره د هغه انسان چې هغه یوازې لمونځ کړي. نو لمونځ په اووه درجو باندې بهتره دی په جماعت باندې کول دا هغه لمانځه نه چې انسان په جماعت باندې نه وي کړي. وګوري عبدالله ابن مکتوم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رالی چې د الله رسوله زما کور د مسجد سلیری دی او زما سره داسې څوک نسته چې ما در لاس ونیسي مسجد ته مې راولي او زه ړوند یم، ای د الله رسوله ما ته رخصت راکه چې زه کور کې لمونځ وکړم، د جماعت لمونځ ته حاضر نسم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې عبدالله ابی بن مکتوم چې آیا ته اذان اورې؟ او ای د الله رسوله زه اذان اورمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي لا اجد لك رخصه، ستا دپاره رخصت نسم پیدا کولی، یعنی تا لره رخصت نسته ته به د جماعت لمونځ ته حاضرېږي، د جماعت لمونځ به ته کوي. نن موږ تاسو جوړ او روغ یو، سترګې مو کار کوي، پښې مو کار کوي، کور مو د مسجد څنګ ته وي، بیا هم مسجد ته موږ نه حاضرېږو.
الله رب العالمين تممر سجوابركم پدې وجماني حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک اذان واوري او مسجد ته نسره نو دې د پاره لمونځ نسته الا من عذر من ګرځي عذر د وجز هغه عذر څه دی انسان سخت بیمار وي مسجد ته نسي حاضرېدلی دا عذر دی یا انسان د دشمن څخه بیریږي که زه مسجد ته حاضر سم هغه ما په دې لاره کې وژني دا عذر دی دا عذر نه دی چې زما یخ کیږي زه مسجد ته نسم تلی دا عذر نه دی چې ما ته خوب راځي زه یوازې لمونځ کوم مسجد ته نسم تلی الله رب العالمین د لمانځه هغه لمونځ چې په جماعت باندې کیږي ډېر غټ مرتبه ورکړې ده بیا وګورئ تاسو د ماښام لمونځ د سهار لمونځ د هغه رقم د مازګر لمونځ دې ته الله رب العالمین ډېر غټ مرتبې ورکړې دي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د ماخستن لمونځ په جماعت باندې وکړي دا دومره ثواب لري لکه دی چې نیمه شپه الله رب العالمین ته په عبادت باندې درېدلی او څوک چې د سهار لمونځ په جماعت باندې وکړي دا دومره ثواب لري لکه دی چې ټول شپه الله رب العالمین ته په عبادت باندې درېدلی وي او خصوصا د سهار په لمونځ کې رسول الله صلى الله عليه وسلم سفر معي من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله سوكي ده سهار منز بجماعة باني وكي اغا انسان ده الله رب العالمين في حفاظت كي دي الله رب العالمين ده انسان حفاظت كي او رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي ده مازگر پر مازگر كي شتو چوك ده مازگر منز پريش دي ده دمر سخت گناه لري لكن ده انسان دغه دومره غټ نقصان دی انسان ته لکه د شي مال او ټول اهل تباه سوی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلى البردين دخل الجنه چا چې د سار او د مازګر لمونځ په جماعت باندې وکړي دا انسان به جنت ته داخل سي الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې کوم د اسلام د دومي بناګانو څخه یو بنا ده چې هغه لمونځ دی چې هغه موږ په صحیح طریقه باندې وکړو په کوم طریقه باندې چې الله او د الله رسول موږ ته امر کړي په هغه طریقه باندې وکړو د نن پروګرام مخ پای ته ورسېدی راتلونکی پروګرام پورې مو په لوی الله پاک باندې سپارم واخر دعوانه ان الحمدلله. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.